السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله جل جلاله فردي امات باني دمر رحم فضل کړی دی که بنده او گناه تا مخواری خو الله جل جلاله مغفرت تا مخاری که انسان دا گناه څخه بعد الله څخه مغفرت وغواړي الله جل جلاله بخښ ورته کوي او استغفار الله جل جلاله د دې امت تفاره څومره غټ رحمت او فضل و کرم نازل کړی دی. د براره تنو مبارک څخه روایت دی رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک وایي که چا د هر لمانځه وروسته درې واره استغفار وایو هغه دغه استغفار چې استغفر الله استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه غفر له ذنوبه الا بد د ګناهونو ورمعاف کړي. که څوم دله جنگ څخه تیښته کړي چې د مسلمانو د کافر جنگ وي او مسلمان سنګر پرېږدي دا یو ډېر عظیم جرم دی. خو که څوم هغه جرم یې کړي الله د استغفار په وجه باندې هغه ورمعافوي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي وایي صغیره ګناه پر همیشهتوب باندې صغیره نه پاتېږي بلکې کبیره ګرځي. او کبیره ګناه غټه ګناه له استغفار سره رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي هغه پر غټوالی نه پاتېږي بلکې الله جل جلاله بخښ ورته کوي معافیه. د بي بي عائشې صدیقې رضی الله عنها روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي که چا د ورځې اویا واره استغفار ووایه لم یکتب من الکاذبین د دروغجنانو په لیست کې به نه شي را. او که چا د شپې اویا واره استغفار ووایه لم یکتب من الغافلین په غافلانو په لیست کې به نه شي را. او دغه رنګه د عبادراتونو مبارک څخه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي که چا استغفار دپاره د مؤمنانو ښځو او مؤمنانو نارینهو دپاره ووایو كتب له بكل مؤمن ومؤمنة حسنة دهار مؤمن كشز وكنر دا غفران دا زب الله دا دفع ملا مكين يكي إزافك نو چدوا كوي محترمين وعرابة طول أمت طول مسلمانانو تا مغفرات وكا. او دا غرنگ دا بي دردارة تنون بارك سخرواتي چه رسول الله صلى الله عليه وسلم بارك واي واي كشا مؤمنين و او مؤمنات تنر وشجتا مسلمانانو تا استغفار ووشتي هر اوراز ووشتوارا رسول الله صلی الله علیه وسلم وای الله جل جلاله به دعا مستجاب کی دعا به قبلیږي او رزق به هغه د اهل ارض څخه ورکې اندې رزق به د داسې خلکو څخه ورکې چې دی به فکر نه کوي. او دغه رنګه د عبدالله بن عباس راته نو څخه روایت دی رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي که څوک ډېر استغفار وایي د استغفار به د ده جعل الله له من كل هم فرجا د هر غم دپاره به خلاصوالی وي د هرې تنګسۍ دپاره به نجات وي ورزقه من حيث لا يحتسب رزق من داس ترپوس خورتراس چې د بګمان نکی. او دغه رنګ د حذیفه راته نوم بارک خروات چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وای الاستغفار استغفار ویل دا هغه ملکون کې ذنوب ګناهو لره دی د کوبه چې اور وزنی استغفار ګناهونه وزنی اند ګناهونه معافی ګناهونه ختمی. او دغه رنګ د ابي سعيد خضر راته نوم بارک خروات شیطان الله جل جلاله ته وویل وزه به همیشه کوشش کوم مادامت ارواحهم فی اجسادهم چې ستا د بندګانو او روحونه په بدنو کې زه به دوی خطاباسم په دوی به ګناهونه کوم ستا په نافرمانۍ کې به یې مستعملوم. وایي الله جل جلاله څه ورته وویل وعزتي وجلالي لا ازال اغفر لهم الله جل جلاله زما دې په خپل عزت په خپله خدایي او په خپل جلالیت کې زما قسم وي چې زه به دوی ته عفا کوم کدی لماس خاف غوشته کدی لماس خ مغفرات غوشتي زبديته اغه عفا کوم زبديته تر هغه وخت پورې چې دی لما مغفرات غواړي زبديته بخښ کوم زبدي ته تر ګنهور تیریږم. او دغه رنګ نه انس راته نو مبارک څخه روایت دی چې زړو ول رزنګ ستا لکه اوس پنه چې زنګ کوي خو د زړو د زنګ لريوالي هغه په استغفار سره راځي. سړی استغفار وایي د انسان د زړه زنګ به لرې کیږي. الله جل جلاله دې موږ ته توفیق راکړي چې استغفار ډېر ووایو چې زړونه مو پاک سي. زړونه چې پاک سي په زړه کې د عبادت ذایقه او خوند پیدا کیږي. د عبادت ذایقه او خوند چې د انسان په زړه کې پیدا سو هغه سړی نجات پیدا کوي. او دغه ډول د علي راته نو مبارک څخه روایت دی چې خیر دعا الاستغفار خیر د دعا او استغفار د استغفار ډېر وایست. او رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک سخروات جابر راته نو وای خیر امتی رسول الله صلی الله علیه وسلم خیر د امت زما شد امت زما غدی چې ګناه وکي مغفرت وغواړي.
او چې نیکی وکړي په خوشحاله سي او چې مسافر سي قصر لمونځ کوي. او دغه رنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک خروات علی راتنو وای وای رسول الله صلی الله علیه وسلم لكل دا اندواون هر دوا لره هر مرض لره دوا استه او دوا د ګناهو چې دا هغه استغفار دي. او دغه رنګه د رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک خرواتي چې وای ما من عبد یسجدو یو مسلمان سجده نه کوي بلکې په سجده کې دا دعا وکړي رب اغفر لي رب اغفر لي رب اغفر لي ثلاث مرات درې واره وای دی بسر نه راپورته کړي الله جل جلاله به دلر مغفرت وکړي. او دغه رنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک خرواتي انس رته نو وای رسول الله صلی الله علیه وسلم الا اعدلكم على دائكم ایا زه تاسو ته ستاسو مرضونه در وښیم او دواوې هم در وښیم؟ صحابه کرامو زموږ مور و پلار دي تر تاسو صدقسې و رسول الله صلی الله علیه وسلم ان داءکم الذنوب ګنو مرضونه ستاسو چې دي هغه ګناهونه دي و دواءکم الاستغفار او دواوې بیا هغه استغفار دي استغفار ډېر وایست. او دغه رنګ د عثمان بن ابي عاص رضی الله عنه برعکس خروات چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ځکه کې دوه امانه دي یو امان زه یم خو زه ځم درسم ويبقى أمان الاستغفار باقي فاتكي جاغ أمان دا استغفار فعليكم بالاستغفار عند كل رسول الله صلى الله عليه وسلم ويبقى وقت كده هر قناة تاسي استغفار واسد. أو دا غرانج دا رسول الله صلى الله عليه وسلم بارك خرواتي چوها مشاب إنسان پا أمان كي دا الله دا عذاب سخة چاغا مغفرات خواري دا الله جل جلاله سخة الله جل جلاله دي مشتا مغفرات را نسيب كي الله دي مشتا دا استغفار ويلو توفيق را نسيب كي. او دغه رنګه د انس راته نوم بارک خرواتي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک وای او یو بنده لاس پورته کې وای اللهم اغفر لي اللهم اغفر لي ملائکه الله ته وای یا رب دا اهل د دې نه دي چې ته بخښ ورته وکړي دا ډیر سرزور انسان دی الله جل جلاله ولکني اهل ان اغفر له زه د دې اهل چې ده ته بخښ وکم رب موږ اهل د دغه نه یو چې جنت ته ولاړ موږ اهل د دغه نه یو چې ستا په رحمت لاندې سو موږ څومره سرغړونه ساس خکړه ده هیڅ مخلوق په د خپل خالق څخه نه کړي هیڅ مخلوق په ستاس څخه هغه دومره سرغړونه نه کړي د هر مخلوق خالق هم ته رب تر اوسه به دومره ګناهونه چا نه کړي لکه دوه زمانه کې چې موږ په مبتلا یو نو خو اهل نه یې الله ته بیا اهل د مغفرت یې بخښه راته وکړه موږ که نه یې اهل ته خو اهل د مغفرت یې. او دغه رنګه د ابي الدرداء رضي الله عنه مبارك خروات رسول الله صلى الله عليه وسلم امام عبد ختم صحيفته عند مغيب الشمس من استغفار رسول الله صلى الله عليه وسلم مبارك واي واي ما شام شمر لويجي چي سوق استغفار واي نو خد د عمل نامه اسمانو ته خيجي په استغفار سره نو چا کم اغه اخرني تور په عمل نامه کې د استغفار ول کس الله جل جلاله به د ورځې ټول ګناهونه ور معاف کړي الله دې موږ ته توفیق راکړي چې په اوقاتو هر وخت کې هغه استغفار ووایو. او دغه رنګه د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک خروات وي کوم وخت چې لمر راخیږي یو څوک اویا واره استغفار ووایي غفر الله له 700 ذنب الله جل جلاله به هغه اووه سوه ګناهونه ور معاف کړي. او دغه رنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک سره ابي هريره رضي الله عنه مبارک روایت کړی دی وایي که چا د هر مانځه وروسته اویا واره استغفار وایه الله جل جلاله به ټول ګناهونه ور معاف له دنیا څخه نه وځي او که وتی له دنیا څخه اندې که مړ کېدی هغه حورې به وویني پر حالت زکندن خو مساکینه من القصور هغه د جنت بنګلي او شام به هغه وویني. دا حدیث مبارکان کنز العمال جلد اول صفحه 455 الباب الخامس في الاستغفار کې مفصل بحث ورکړی دی. او دغه رنګه د عبدالله بن عمر رضی الله عنه مبارک سره روایت وای موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک سره په مجلس کې وو سل وار رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک دا استغفار وای رب اغفر لي وتب علي انك انت تواب الرحيم. او دغه رنګه حذیفه رضی الله عنه مبارک وای شکوت الى رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول الله صلی الله علیه وسلم شکایت وکړي چې زه په ژبه کې ډیر تیز یم نو د اهل بیت د خپل اولاد او د خپل ښځې سره کله کله خشم راځي نو یا رسول الله دینی چې د دې په وجه باندې دوزخ ته ولاړسم پای رسول الله صلی الله علیه رسول الله صلی الله علیه وسلم راته وله اين انت من الاستغفار لر استغفار وای دی او ما به هر ورځ بیا سلسل وار استغفار وای که چاته خشم ډیر ورځي او څوک په جبه کې ډیر تیز یا غد استغفار ډیر وای الله جل جلاله بلې د ټول مشکلات څخه خلاص. او دغه رنګ انس بن مالک راته نو وای موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په سفر کې ملګری رسول الله صلی الله علیه وسلم الاستغفار وای موږ استغفار شروع بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم اویا واره پراکه موږ اویا واره پراکه
رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من عبد ولا أمة يستغفر الله في يوم 70 مرة. رسول الله صلى الله عليه وسلم بارك كل يوم إنسان كنري وكشذي فورسك أيها وار مغفرت استغفار نواي كي هو يغفر الله له 700 ذنب من علب وساوغن هنا ورمابك وساوغن هنا بألا جل جلاله ورمابك أو ده غرنج ده علي بن ربيعة خرواتي شرو زوي وقت علي كرم الله تنوسر ده علي كرم الله وجهه سرم القريم حضرت علي صاحب اي وقت وزاي ترالو يو وي خندل سر اسمان تپورته کوي استغفاري و اللهم اغفر لي ذنوبي انه لا يغفر ذنوب احدا غيرك اللهم يبارك خفايا يغفر لي ما تبخش وكي ذنوبي زما د گنه انه لا يغفر ذنوب احدا غيرك ستا ما چه و بل چوک هیت چوک غیروک ما چه ولا تاس خیت چوک بخش ده گونه هو نس کوله دا دوائی وکوله وی خندل بیا ما تا وکتل سم التفت ایلی فضحک ما تا وکتل نو وی خندل وی ما ارتن یا امیر المؤمنین استغفار رب توائی و التفاتو که ایلی و گوری ما تا خاندی ما تا حضرت علی رضی الله عنه را تویل چې دا رنګ زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک سره ملګری وم دغه ځای ته چې رالم رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک دغه دعا وکړه اللهم اغفر لي ذنوبي فانه لا يغفر ذنوب احد غيرك و بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم ما ته وکتل او یې خندل ما ورته یا رسول الله مغفرت سره به غواړي خاندې ما ته وایي ده را تویل چې ضحکت لضحك ربي ما د الله په خندا باندې وخندل الله جل جلاله تدير داغت دا خپل تعجب سخه وخندل چې بنده په دې اقرار وکي چې یا رب ستا سخه سیوا بل څوک بخښه د ګناهو نس کولای نو د بنده پر صدق د بنده پر د افاق نیت د بنده پر د اخلاص باندې الله ته خندا وراله اند الله تدير خوند ورکي دا څومره عظیمه غټه خبره ده چې یا رب ما ته بخښه وکه بخښون کې له تاسو سخه سیوا بل څوک نسته نو په دغه واجب باندې می وخندل صحابه کرام در رسول الله صلی الله علیه و سلم سره دومره نهایی محبت و مینه پر کم ځای چې رسول الله صلی الله علیه و سلم هر عمل کړی واغه بدی کاوه ګوره دلته رسول الله صلی الله علیه و سلم بارک اسمان ته کتلې دي استغفار ویلې دي بیا کتلې دي حضرت علی صاحب حضرت علی صاحب بیا پر دغه ځای باندې اسمان ته وکتل استغفار وغوښتې او بیا یې وخندل بیا یې وا صحابي ته وکتل دې ته وای محبت صحابه کرام دینه ولا کزموش دو زمانی علماء نن گوتان نتری ویدا سنت نده د میسر علماء جر اخری ویدا سنت نده صحابه کرام در رسول الله صلی الله طول سنتیات طول اقوال افعال عادات او پزړ کی ځای ور کړی وو دا سنو به غور لکه د زمانی انسانان حیات صحابه جلد دریم صفای او صلات سلیوش مطلب الاستغفار الله جل جلاله دی مستوفق د ډیر مخ استغفار راک استغفار وایو للمسلمانان دفارة وخاصة زان دفارة استغفر الله استغفر الله ربي اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله.